اشکن رابطہ پل کی غٹ غٹ چاونو پیدا شوی دی دغه چاونو د وجنا پل په سوخ باندې هم پریوتی شي د تحصیل روستم محله هیرون او محله تاشکن په مینس کې تاریخي وچ خوړ باندې جوړ پخوانی پل د پشکال اوبو سره یو سیټ ته په مکمله توګه غورځېدلې دی چې له وجې پرې کو یو طرف ته د ګاډو تګ را تګ بند شوي نو بل اړخ ته پیاده او په موټرسایکل تلونکي خو هم سختو مشکلاتو سره مخ دي. ځایي ولس د مات شوي پل په حواله خیبر نیوز ته صدارنګ ویناګانې وکړلې. نن نه دېرش کاله مخکې چې کوم د جرمنیانو جوړ کړی وو او دې لاندې بنیادونه چې کوم دا مکمل اوبه وړي دي خو لکه دې حکومت شپږ کاله وشو دي پرې مکمل غوږ نه یې ګرولي. دلته کې اوس اتلو موږ سره زنانه وې موږ نشوې راوستې. دلته کې دا روډ دومره خراب دی چې اوس کو زما نیرن اوس په خطه پریوته لکه راځي دومره خراب دی. زه هو زواري ما ته تکلیف نشته کو دي کې بابا راغی په دې باندې غټه علاقې پرتی دی سیټ تا اوس په راځي نو کو خطه پریوته نو لکه اسه مسله به جوړه کی او مین مسله چې کم دنو دي مشران ته جمعه ته کم دی روان دي کم دي مشران راځي او جمعه ته راځي نو دې ډېر غټ مسله دی شپې چې کم دي نو وخت تیاری یا چې څوک پم راځي نو خپې چې کوم نه خوېږي ولاندې چې کوم دې نه غټه کنده ده. د صوبایي اسمبلی غړي تو پیلنجوم پرسنل سیکرټري محمد اسلام د وینا مطابق په زر تر زره په پول کار شروع شي. کوم به خبره خدا لري چې دوه میاشتې مخکې دې کې چې کوم پتیر په شکل کې دې پول ته چا کم نقصان رسیدلی دا غي په وجه باندې له موږ ایریګیشن ولا راوستو هی ور باقاعده پی سی 1 تیار کو په خبر نه چي ته څنګه اپروول ملو شي بیا باقاعده دای ټینډر کیږي د ټینډر نه پس پټې کدار راځي خدا به پولی زایی ولس پل باندې کار لیټ کېدو صورت کې پخپل چنده د پل جوړولو دړکه خوم ورکړله. په تحصیل رستم کې ډیر د شانتي پلونه مات ګوټ شوی چې د استعمال قابل نه دي. ضرورت د دې خبرې ده چې حکومتي چارواکي به کله زحمت وکړي او د ولس داسې قسم مسلې به حل کړي. د کیمرامین امیر ملک سره عزیر نعماني خیبر نیوز رستم. ویدر اپډیټس طرف ته راځو موسم